نو بیا هم په خیر راغلی افغان جرمن انفو ته د فروشاین لستونه دی جرمنی په پښتو باندې. مخکې له دې نه چې سوالونو ته لاړ شم یو څه ویل غواړم، هغه دا چې پس له دې ټول سوالونه به د موبایل یا دغه زیرک موبایلونو په فارمټ باندې یوټیوب ته جګیږي، دا د دې لپاره چې ډیری افغانان په کمپیوټر کې د دې لستونو کارول نه خوښوي ځکه پورټیبل نه ده او هر چیرته وړلی نه سي ځان سره. نو موبایل خو همیشه لاس کې وي، که تمرین کوي که ویني که هر څه کوي نو موبایل ورسره وي، هغې کې کولای سي لستونه وګوري. د دې امله بس مو وغوښتل چې پس له دې نه ټول لستونه درغم په د موبایل په فارمټ باندې یا په اندازه باندې وي چې تاسو هم وکولی سئ هغه شی چې مونږ دلته تمرین کوو او تاسو ته تر رسوو همدغه شی تاسو په موبایل کې هم وکاروئ. رازو د ویډیویي برخې یو څلوېښتمه پوښتنه ده. یو څلوېښتمه پوښتنه را ویډیویي برخه، لومړی رازو ویډیو ته، اول به ویډیو وګورو. په ویډیو کې مونږ ته ښایي چې مونږ نه مخکې یو آسماني موټر ده، مونږ باید په شیشو کې هم خو دېخوا وګورو چې څه پېښېدونکي دي. د ریل پټلای نه تېرېږو. پوښتنو ته راځو، دا د پوښتنو برخه. پوښتنو ته راځو، وی فرهالتنزی زیخ یت سریختی، دلتا چنگ تاسو سمکرانا کوای. ایخ واته اندن زیخت لین شینن، دا زیخت شینن دلتا چه سمالو میگی. ایخ واته فور دیم اندریاس کرویتس، زه د دغه اندریاس کرویتس چې دا د ضرب علامه ده او دغه لکړه چې دا ولاړه ده راته راکته کیږي، د دې نه مخکې درېږم. ایکو برکیره فور زیختیخ دی شینن. ولې دلته دا پوښتنه راغله؟ پوښتنه دې لپاره راغله چې دلته دا سرک اوس بند ده، ګڼه ګوڼه زیاته سوه، که چیرته تاسو اوړئ نو مجبور یاستی چې دلته دغه د شین په سر باندې یا د ریل پټلۍ په سر باندې تاسو ودرېږئ. نو ښه خبره دا ده چې وایو مونږ ایخ واټه فور دیم اندریاس کرویتس، زه د دغه اندریاس کرویتس نه مخکې دقلته درېږم چې نه د ریل پټلۍ بنده سي او نه هم اخوا ته اوښتی اوسم. نو تا پوښتنه سمه ده، ځواب ته راځو. Diese Frage wurde richtig beantwortet. Man hat also da sam zawabs. Bala pukhtana da pinzo numro pukhtana da bia ham razu video ta video guru. Pa video ke mung namakh ke obusta pa hindaro ke guru. Mung pas yo motar rawan de. په پنځوسو کې روانه ستو، بوس ودرېد. پوښتنې ته راځو، ویلشس فرهالتن ایست یتس ریختی، کومه کړنه اوس سمه ده؟ راځو ځوابونو ته. ایخ اوبهوله دین بوس مت میسیګه گشویندیګکایت، زه د بوس نه رو رو پل په پل یا ډیر آسته آسته مخکې کیږم په دې لاس باندې. ایخ ویکسل دن فارشترایفن اونه سوفورت سو اوبهولن، زه لومړی خپل ځغاستلیکه بدلوم، دلته را اوړم او پس له هغې وروسته آسته آسته ځم. ایخ بلایب چونیکست هنټر دن بوست، زه لومړی د دې بوس شاته ودرېږم. هو، ځکه مونږ ولید زمونږ شانه یو بل موټر راواوخته دی بل ځغاستلې کې ته، دفتن مونږ نسو کولی واوړو. د دې له امله وایو ایخ بلایب چونیکست هنټر دیم بوست، لومړی زه د بوس شاته پاتې کیږم او بیا ګورم چې څه کیږي. دیزه فراګه ورده ریختیخ بیانتوورتت، دا سوال سم ځواب سوای ده. بلې پوښتنې ته ځو، ویډیو پلی کوو. په ویډیو کې مونږ ګورو چې مونږ په فور فاشت خاصه کې استو، مونږ نه مخکې سور موټر ده، هندارو کې ګورو هیڅ شی نسته ده، د ریل پټلۍ په څنګ کې مونږ روان یستو.
هم لیده چه دلته ده بوس تم زایده او دلته هم بیا ده ریل پتلای تم زایده زغسلی که هم پام دیلار بانده پختانه تر ازو ایک بلای با هنتر ده اشتغاسن بان زده ده ریل یا ده ده ترام شاته و دریگه ما هو هو ایک فار رخت ان ده اشتغاسن بان فبای زه په دغه لاره باندې دا رختس داسې راځمه تېرېږمه نه ایک فاره ایک اوبهوله د شتراسنبان لینکس زه داسې راځمه تېرېږم د شتراسنبان نه فقط راځې به دلته به د شتراسنبان یا همدا د ټرام شاته ودرېږي ځواب دیسه فراګه ورده ریښتیګ بیانتوردت بلې پوښتنې ته ځو څلور څلوېښتمه پوښتنه ده لومړی راځو ویډیو ته ویډیو به پلی کړو په ویډیو کې ګورو چې څه موږ ته ښایي په څلوېښتو کې روانستو او خو دېخوا په هندارو کې ګورو تر اوسه خو څه نه ښکاري اوس دلته دا ښکاري د پلي تلونکو د سړک اوښتلو پټلای ده دلته ګورو چې پټه ده او پخې پټه ده یو کس تیز را روان ده یا په منډه را روان ده غواړي د دې سړک نه تیر شي کله چې تاسو دا شنه لوحه وینئ د ټرافیکي معنا ده تاسو ته دا خبر درکوي چې که چیرې پلي کس تلونکی وي تاسو باید ورته لاره ورکړئ پوښتنې ته راځو ایک هالته ان زه ودرېږم ویل وی فرهالتن سی سیخ ریختیخ سونگه وست تاسو سمه کړنه کوي ایک هالته ان زه ودرېږم ویل این کند هنتر دیم ترانسپورتر اوف دی فابان تریتن وید دغه ترانسپورت شاته کوم ماشوم چې د هغه راځي دلته را اوړي ما ونه لیده چې دلته ماشوم و کنه خو دا سړی ما ولیده ایک هالته ان ویل این من دن فوس گیگه اوبر ویگ اوبر کویرن مخته زه دلته ودرېږم ځکه چې دلته یو کس و هغه راغی غوښتل یې داسې تیر سي هو دا سم ده ایک فاره لانګزام وایټر ویل کین فوسګینګر ایرکنبار بین فوس او ګینګ اوبر ویګ بنوڅن میخته زه زمه مخکې ځکه ما هیڅوک ونه لیده هغه چې دغه د پلي تلونکو کسانو د اوښتلو پټلۍ باندې تیریږي ما هیڅوک ونه لیده ما دغه لومړی ولیده زه همدغه نښانې کوم ځواب ته راځو Diese Frage wurde richtig beantwortet. Bele pochtani tazu? Pin de pinzon umro pochtana da lumre bara su video ba pliku video ki wo guru che sa pe hidun gidi. Hindaru ki guru mang pase bal motar rawan da. Mang na mak ki ham motar da. Vorfahrtsstraße kiastu. Ah. دلته را ورسېدو چراغ د شین نه نارنجي یا ژیړ ته لاړه او د ژیړ نه به اوس سور ته ځي څه به کوو ځکه موږ خو ډېر لنډه سو زموږ واټان ورته ډېر لږ دی راځو پوښتنو ته په پوښتنه کې وایټر فارن وی فرهالتن سی سیخ یست څنګه کړنه کوئ څه کوئ وایټر فارن ابرمزن ابرمزن خو زه نسم کولی اوس ځکه یو خو فاصله لږ ده دلته زه د دې ځای نه اوړم منځ ته راځم او بل ما پسې موټر ده ډېر نږدې را پسې موټر ده نو وایټه فاغن په دې وخت کې ځکه زه کولی سم اوس واوړم ثانیه وخت هم لرمه او وختلی سم د دې سړک نه ځواب ته راځو دیزه فراګه ورده ریښتیګ بیانتوردت وایټه بلې پوښتنې ته شپږ څلوېښتمه پوښتنه د پنځو نمرو پوښتنه ده لومړی راځو ویډیو ته ویډیو به وګورو په ویډیو کې موږ ته څه ښیي بیا هم هماغه شانتې پوښتنه ده خو موږ پسې بل موټر نسته ده مخکې موږ نه یو دانه زیړ موټر ده فورفاشت خاصه کې استو شیل د فورفارت ښکاري هماغه پوښتنه ده خو دا وار موږ پسې موټر هم نسته ده او زموږ فاصله هم ډیره ده پوښتنې ته ځو وی زولتن زی زیخ فرهالتن دلته به څه کوئ ځکه زموږ او د څراغ تر منځ فاصله هم زیاته ده واټن هم زیات دی او موږ پسې موټر هم نسته دلته به موږ اپرمزن کوو ځواب ته راځو
اپرمزن زکه اوس بریک نیزم ته دی جای پورې ز درې د لایسم موټر نه درې دیسنی نو د دې عملانه ز باید بریک ونیسم بلې پوښتنې ته ځو د څلورو نمرو پوښتنه ده لومړی به ویډیو وګورو په ویډیو کې مونږ ته څه ښیي شیشو کې وګورو چې څو شیشو مونږ ته څه ښکاري په چپ لاس د ځغاستلیکه کې موټر دی مونږ نه مخکې کیږي دې پلي تلونکي کس ته به ګورئ او بل دې زیړ څراغ ته مو که پام کړی وي دا چالان او ګل کېده چالان او ګل کېده ولې چالان او ګل کېده آتمان کېدای سي دا د رخصتي ورځ وي او یا دا څراغ خراب هم وي کله چې د رخصتي ورځ وي او څراغ دا رقم کوي معنا دا چې په دې وخت کې مونږ د لوحو تابعدار استو ترافیکي لوحو ته باید مونږ وګورو پوښتنې ته راځو وی فرهالتن زی زی یتس ریختیخ تاسو څنګه اوس سمه کړنه کوئ Ich warte an der Haltlinie. Ich warte an der Haltlinie auf die nächste grüne Phase. Ze dalta razam wodregam torso che perta charag shinki. Charag na shinki zaka kalase zed charag ya narinji charag warigi mana da che tasud trafiki lauhe tabedar yaste was. Ich überquere die Kreuzung zügig, da gelbe angezeigt wird. Ze کولای سمه تیز واوړم دغه ځای نه ځکه چراغ زیړ زیړ کیږي نه ایخ گویر مګلیکم کوفر کیه دی فورفارت فورفارت زه تر اندازې کوشش کوم هغه موټر چې په دې سرک باندې روان دی ځکه دا لومړیتوب لري زه لومړیتوب هغوی ته ورکوم هو دا ځواب سم ده پوښتنې ځواب ته راځو ګورو Diese Frage wurde richtig beantwortet. Weiter, bale pochtane ta zoom. Po bale pochtane ke bia ham da calur numro pochtane da video ba pliku. Po video ke mang ta cahai. Cha pas ras lika da kada motor pe bandi rawandi. Hiho ke ma ta cahnach kari. Chiraq surda. او امبولانس هم را روان ده زما شاته چراغ هم چالان کړی ده په منډه هم را روان ده ممکن غږ یې زه اورم څه به کوم پوښتنو ته ځو هینټر اینن فیلت این رتونګسواګن مت بلاوم بلینکلیخت اون انسیڅورن وی فرهالتن سی زیخ ریخت ستاسو شاته یو امبولانس یا د ژوند ژغورنې موټر را روان ده څراغونه یا همغه شنه څراغونه هم چالان دي آبي آسماني څه کوم دي او بل ارنډ هم چالان ده همغه غږ چې کوي تاسو به څه کوئ ایخ فوردره دن فارر ام فارتویګ نیبن میا اوف سوفورت فرایه بان څو شافن زه دغه موټروان ته چې زما چپ لاسته ده د باندې کوشش کوم او ورته وایم چې ما لاره خوشه کړه دا تیر سي نه Nach dem Umschalten der Ampel auf Grün schaffe ich sofort freie Bahn. Kalachi Chirag Shinsu, ze kawalaisam dafatan wawrama au larsama. Na, taro puribatana darege. Ich schaffe ohne andere zu gefährden sofort freie Bahn. Ze kuchach gawam, pratale dine che hechata noch swarasam, ya zarar warasam, khatar orta warasam, sarak bakhoshikum che da larsi. Hagat sanga. تاسو ګورئ هیڅ څوک نشته دا خو چراغ سور ده که چیرې تاسو یو قدم مخکې راسئ دغه ځای ته د دې لاره خوشې کیږي او بل تاسو د دې ډار هم مه کوئ ځکه که چیرته هر موټروان د دې غږ اوري که هغه په دې لاس وي که په دې لاس وي که هر چیرته وي د هغه ذهن ته دا پوښتنه راځي چې زه باید لاړ نه سم ځکه څلور لارې ده کیدای سي د هرې خوا نه امبولانس یا هم د ژوند ژغورنې یا اطفایي موټر راسي نو زه باید لاره ورته ورکم دلته چې کله تاسو لاره خوشی کوئ نو تاسو به یاریږئ نه رو رو راځئ دالته که د پیاده رو هم بند که مشکل نه ده ځکه پیاده رو هم نه غواړي په دې لاره باندې تیر سي د امبولانس له وجې نه تاسو کولی سئ مخکې لاړ سئ او دې ته لاره خوشی کړئ دغه ټاکنه سمه ده ځواب ته راځو Diese Frage wurde richtig beantwortet.
بلې پوښتنې ته ځو. نه څلوېښتمه پوښتنه ده. په نه څلوېښتمې پوښتنې کې د څلورو نمرو پوښتنې لرو. لومړی به راسو ویډیو به پلی کړو. په ویډیو کې به وګورو چې څه دي. مونږ د ښار نه بیرون په یو سړک باندې استو چې دوه ځغاستلیکې لري. کیدای شي یو د راتلو وي یو د تلو وي. مونږ نه موټر مخکې شو او دا همداسې مخکې روان ده. څه پېښېدونکي دي پوښتنې ته به راځو په پښتنو کې. وی زولتن زی زیخ یتس فرحالتن اوس به تاسو څنګه سمکړنه کوئ. ایخ فرینګره ماینه گشوندیخکایت دامت در اوبرهولنده زیخ فور میه این اورنن کن. زه اوس فرینګره خپل سرعت را ټیټوم د دې لپاره چې دغه موټر چې موږ نه مخکې سوی دا وکولی سي په دې تشه کې راننوځي. ځکه خط نورم اوږد ده که دا مخکې ځي خطر پېښېدونکی وي چې داخل خوانه که موټر راځي دې ته کوم مشکل جوړ نه کړي. هو دا پوښتنه دا ځواب سم ده. ایخ بشلوینګ دامه د اوبهولند زی هینټه می این اورنن کن. زه سرعت ورکوم زمه مخ د دې نه مخکې کېږم یعنی دلته راځم دا دې بیا د ما شاته راننوځي. نه ځکه فاصله زیاته ده دا کولی سي ځان دلته ځای په ځای کړي. Ich behalte meine Geschwindigkeit bei, da der Sicherheitsabstand ausreichend ist. So kommt zur Radbande zu der Rawanema. Gefeiert gehe ich am Tag zur Radsesante nicht, so kann der Motor kawala ist sie delta ranen aus. Auf Fasela haben sie hatte da. Kafasela haben sie hatte, wie sie kann der die Motor was zur Rad ratit so. Da ich war die delta ranen aus. Nur kachiri das so am Tag auch voll zur Radbande lar sie kede sie die Motor tata so nur haben nicht diese. Nur hat da der Chita so voll zur Rad ratit kei auf der Teja zavar kechi delta ranen aus. Zavab. Diese Frage wurde richtig beantwortet. Weiter. پنځوسمه پوښتنه د څلورو نمرو پوښتنه ده. بیا هم راځو پوښتنو ته ویډیو ته. ویډیو به ګورو. په ویډیو کې موږ ته څه ښیي. چپ راسته لاس ته مو پارک کړي موټر دي د سړک په څنډه باندې او چپ لاس ته ځغاستلیکه د دې ځای پورې خالي ده. موږ نه مخکې د کوم موټر چې ولاړ ده څلور واړه څراغونه چالان دي. معنا دا چې دا په وظیفه کې ده دلته ولاړ ده کار کوي. پوښتنو ته راځو. واغوم موسن زی برمزن ولې اوس تاسو باید بریک ونیسئ. ویل فاګسته اوس د شتراسنبان شتایګن. شتراسنبان نه سوارلۍ کته کیږي؟ نه ځکه شتراسنبان هغه روان دی هر شی چې ده دلته هیڅ کومه هغه نسته ده تمځای یا چی نسته. ویل د ال کی وی اوف ماینه فارشترایفن وکسلت ځکه دغه کومه ال کوي یا لارۍ چې دلته ولاړه ده دا زما لاسته راځي؟ نه ویل این پرسون آف دی شتراسه لویفت ځکه کوم نفر دلته دی هغه د سړک په سر باندې روان ده. هو دیزه فراګه ورده ریښتیګ. ګورو چې سم ځواب کیږي که نه. هو دیزه فراګه ورده ریښتیګ بیانتفورتد ځکه دا کس چې راروان و هغه په سړک باندې روان. وایټه بلې پوښتنې ته ځو. یو پنځوسمه پوښتنه د پنځو نمرو پوښتنه د لومړی راځو پوښتنې ته ویډیو ته. ویډیو به وګورو. په ویډیو کې مونږ ته ښایي چې مونږ د ښار نه بیرون استو. آزاده سړک دی. په شاوخوا ته ونې دي. دوه ځغاستلیکې لري یو د تلو یو د راتلو. ګورو دلته ګورو بایسکل چلوونکی دی او د لارۍ موټر راروان ده. کله چې دا لارۍ موټر د دې موټر نه مخکې کیږي نو د بایسکل نه مخکې کیږي مجبور دی یو نیم متر فاصله مراعت کړي. پوښتنې ته راځو. په پوښتنه کې ګورو وی فرهالتن زی زیخ ریختیګ څنګه تاسو سمکړنه کوئ. ایخ فاغ میوګلیکس وایت ریخت اوس زه دلته کوشش کوم چې راسته لاسته زیات ځان ونیسم تر هغو چې سړک نه زه وانه وړم. هو ځکه کله چې دغه موټر غواړي د بایسکل نه مخکې سي مجبوره ده یو نیم متر فاصله مراد کی ځکه د ښار نه بیرون ده. دویم ایخ بلایبه ان در میټه ماینه فارشترایفن زه هم دلته چې ما منځ کې ودرېږم تر څو دا موټر نه کله چې دی راځي او تا هم روانې ځکه ستا موټر ولاړ نه ده نو کله چې تاسو مخکې ځئ دواړه سره مخ په مخ کیږئ. ایخ برمزه زه اول خو د سړک راسته خواته ځم او بل بریک نیسم چې نورم دې ته نږدې نسم. هو پوښتنه ته راځو.
پوښتنه ځواب ته ځو. دیزه فراګه ورده ریښتیګ بیانتوردت. بله پوښتنه د پنځوسمه پوښتنه د دریو نمرو پوښتنه ده. لومړی راځو ویډیو ته. ویډیو به وګورو. په ویډیو کې ښایي موږ ته چې موږ په داسې سړک باندې روانست و واوره ورېدلې ده، کیدای سي سړک هم کنګل وي او باران هم ورېږي ورو ورو. زموږ سرعت هم په دیرشو کې ده. پوښتنې ته راځو یو وار بیا ویډیو ګورو، ځکه زه په ویډیو باندې سم پوه نه شوم. تاسو کولی سئ هر ویډیو 15 واره مخکې له دې چې د سوالونو برخې ته ځئ وګورئ. که چیرته تاسو یو وار د پوښتنې برخې ته لاړلئ، بیا تاسو نشئ کولی بیرته د ویډیو لیدلو برخې ته راسئ. دلته ګورو موږ په دې سرک باندې استو. تراکتور غواړي دې خواته تاسې، خو دې خوا نه هم دلته کوم موټر را روان ده. راځو پوښتنو ته. په پوښتنه کې واغوم زولتن زی یتس برمزن، ولی تاسې اوس باید برکنی سی د دغه شین موټر نه چې کوم را روان ده. ځکه فور فرض خاصه کې هم یمه بیا هم پروانه کوي، ځکه که چیرې دا موټر نږدې را روان وي او بریک نیسي، سړک خو کنګل ده، واوره ورېدلې ده. د بریک واټن او د ودرېدو واټن دواړه که سره یو ځای کړو، نو دا شین موټر په واوره کې په اسانۍ سره نسي ودرېدی، ښویېږي. نو د دې له امله باید زه بریمز یا زه خپله رو بریک ونیسم او آسته آسته تر دې ځایه لاړ سم. ځواب ته راځو. دیزه فراګه ورده ریښتیګ بیانتوردت. سوال زم ځواب سو. بلې پوښتنې ته ځو. په بلې پوښتنه کې چې د دریو نمرو پوښتنه ده، اول ویډیو ګورو. په ویډیو کې موږ ته څه راښیي؟ زه د فور فاشت خاصې نه دې بل سړک ته راواختم، چېرته زه فور فارت نه لرم. ما نه وروسته موټر سایکل چلوونکی را روان ده. څه به کوو؟ اخوانه هم الکوی را روانه ده. پوښتنې ته ځو. واغوم موسن زی هینټ Warum müssen Sie sich hier darauf einstellen, anhalten zu müssen? Weil das باید دلته اوس د دې کوشش وکوي ازان آماده که چې یو چیرته موټر ودروي. Wegen des Motorradfahrer د دغه به موټرسایکل چلوونکي له امله. Wegen des LKWs کومه لارۍ چې د مخامخ نه را روان ده، د هغې له وجې نه. هو، د هغې له وجې نه زه باید دلته مخکې ته مخکې نه چې زه دې ته مخته کیږم یا هم یو بل ته نږدې کیږو، زه باید مخکې ته هغې نه ځان ته دلته جای ولټوم، مناسبه جای، او موټر مې ودروم. مهمه دا نه ده چې حق د هغه ده، حق د تا ده. که هغه وي هغه به ځان ته ځای لټوي، که ته ځان ته ځای لټوې د سړک یو اړخ ته ودرېږي تر څو پورې یو بل تیر سي. ویګن دس الکویز ځواب ته راځو. ځواب سم دی. بلې پوښتنې ته ځو. څلور پنځوسمه پوښتنه د څلورو نمرو پوښتنه ده. ویډیو به پلی کړو. په ویډیو کې ګورو د ښار نه بیرون استو په داسې سړک باندې چې دوه ځغاستلې کې لري. سړک یو ده د تلو راتلو، باران هم ورو ورو ورېږي او موږ ته اجازه ده چې موږ په 50 کیلومتره ساعت کې اویا کیلومتره په ساعت کې اجازه لرو. راځو پوښتنې ته. په پوښتنه کې وی فرهالتن زی زی هیتس ریښتیګ څنګه تاسو سمه کړنه اوس کوي؟ ایک فرمایده روکارتیګ لینک ویګونګن زه کوشش کومه چې ډېر اشترینګ ونه وهم. ایک لینک شتارک نخ رخت زه کوشش کومه چې راسته خواته ډېر اشترینګ وهم او واوړم. نه، ایک ریډوسیره ماینه گشوندیګایت زه دا دواړه کړنې کوم. لومړی خو د ډېر شترنګ وهلو نه تیریږم، دویم زه مې خپل سرعت راټیټوم. ځواب ته راځو. دیزه فراګه ورده ریښتیګ بیانتوردت. بلې پوښتنې ته ځو. پنځه پنځوسمه پوښتنه ده.
55 پوښتنه ویډیو کې مونږ ته څه ښیي؟ دا ښیي چې واوره ورېدلې ده، سړک هم کیدای سي کنګل وي، موږ نه د بل اړخ ته هم موټر را روان ده، او یوه ځغاستلیکه راکمیږي. دلته دا ځغاستلیکه راکمیږي. داسې یو سړک ده چې راتلی دریش دا اوسه پورې درې ځغاستلیکې لري، دوه د دې خوانه یوه اخوانه، خو کله چې دالته رارسیږي یوه ځغاستلیکه راکمیږي. زه پوښتنو ته راځو. په پوښتنه کې وی فرهالتن زی زیخ ریختی اوس څنګه سمه کړنه کوئ؟ ایخ ویکسل یتس نخ لینکس. دلته ستاسو سرک مخه، دلته واوره هم راغلی ده، ستاسو سرک بند کړی ده، ستاسو شاته یو موټر و، هغه توته لینګن ته لاړه، داسې یو ځای ته لاړه چې هغه په دې لاس باندې شته د خو ته یې نه ویني. و ایخ ویکسل یتس نخ لینکس. زه دفتن اوس چپه لاس ته تاوی خپله د ځغاستلیکه بدلوم. نه، ایخ فرچوګره وایټه. زه خپل سرعت چې دی راټیټوم. هو، ایخ واټه فور دیم هندرنس. هندرنس دغه موانع چې کومه ده، زه دلته ودرېږم. هو، لومړی خو به د سرعت راټیټوي، او بیا که امکان یې وو، امکان نه چې که چېرته لاره تاسو ته مناسبه نه ښکارېدله چې واوړئ، باید تاسو دلته ودرېږئ. هو، ځواب ته راځو. دیزه فراګه ورده ریښتیخ بیانتوردت. دا و د دې برخې پوښتنې. هیله ده چې تاسو ما ته خپل فیډبک راکړئ او خپل نظر په کومنټ کې ولیکئ. ډیره اړینه موضوع ده چې سوالونه په دا رقم باندې تاسو ته خبرېږي، او که نه هماغه غټه یا غټ سکرین چې کوم د کمپیوټر ده هغه مهمه ده یا هغه صحیح ده. نو هیله ده چې خپل ځوابونه ولیکئ تر څو پورې زه پوه سم په نورو ویډیو کې، په نورو ویډیوګانو کې پام ورته وکړم چې د کمپیوټر په شکل باندې وي او که نه د موبایل په سکرین برابر پوښتنې او ځوابونه وي. تر بیا ښې چاره.